السلام علیکم، زه یم شاهد جان امین او تاسو ګورئ کی آف سکسس. ګرانو دوستانو، موږ ام ایس ایکسل شروع کړی. ام ایس ایکسل کې موږ هوم منیو کې نن موږ ویو سټایل. نو سټایل کې موږ سره دی اول کنډیشنل فارمیټینګ. ما هلته یو سمپل ټیبل جوړ کړی دی، ګریټر لیس بټوین ایکوال ټیکسټ. همدغه شان دا موږ سره په کنډیشنل فارمیټینګ په هایلایټ سیل رول کې دي. دا موږ اوس استعمالوو چې کنډیشنل فارمیټینګ څنګه یوز کیږي او ولې موږ یوز کوو. نو ټول نه مخکې کنډیشنل فارمیټینګ د نوم نه ظاهریږي. کنډیشنل یعنی کنډیشن ورکول، فارمیټینګ یو خاص کنډیشن ورکړه، په هغې مطابق به تاته دا سیل فارمیټ کوي. دلته اوس زه نمبرز لیکمه. دلته ما سره اول نه رولز اپلای و، نو دې نه زه رولز ختموم. رالم هلته سلیکټ مې کول سیلز او رالم به کنډیشنل فارمیټینګ له هلته رالم کلیر رولز. نو هلته ما کلیر سلیکټډ رولز سیل نه مې کلیر کړ. ښه دلته ما غټ نمبر ورکړی، دا زه بیرته کموم. دا ټیکس ما سمپلی سلیکټ کړ، کنټرول په سی په ځای مې کاپي کړ او هلته رالم کنټرول وي، همدا شان په دې نورو سیلونو کې مې پیسټ کړ. ها ټیکس دیټ کانټینټ دې ځای کې به زه اوس ټیکسټ ورته ولیکم چې ما ته لږه اسانتي او همدغه شان تاسو ته هم اسانتي. کنټرول زیډ په ذریعه به واپس کړم او هلته رالمه. هلته زه اوس ورته لیکم چې شاهد د څو نومونه ما ولیکل. همدغه شان رالمه چې کوم ډیټ سیل دی دې له رالم او دلته زه ورته تاریخ ورکوم. نو تاریخ 9/18/2019 مې وله ورکړم. دا ما ډېر کم سره نور تاریخونه چې کوم ټول راغله. همدغه شان دا بیا کنټرول سی او دلته رالم کنټرول وي مې کړم. ها نو اول موږ سره دی په کنډیشنل فارمیټینګ کې ګریټر دین. نو زه راځم ګریټر چې کوم سیل موږ جوړ کړی وه، کالمز ویلیو کې پوټ کړی وه، هلته رالم او ما ګریټر دین ما کلیک کړ. ګریټر دین دلته اوس چې کوم یو نمبر ورکوم هغه ټول نمبر ماته هایلایټ کوي چې کوم د هغې نمبر نه زیات وي. مثال کے طور پر زه دلته ورکوم چې 44، نو ما ته ټول هایلایټ یې کړ چې کوم د 44 نه زیات وي. موږ سره تاسو هلته لیدی شئ دا ټول نمبر چې کوم یې 54 نه دي کې زیات یا ټول ماته هایلایټ کوي. زه بیا هلته رالم او هلته ورکړ چې 67، نو 67 نه ما سره 2 نمبر غټ دي. دلته تاسو کلر هی چینج کولی شئ، مختلف قسمه رنګونه دلته دي تاسو ولا ورکولی شئ. دا وګوره اوس ما سره ریډ بارډر دې که سوچو کې ما سره بارډر معمولی شان ریډ شو. کاسټم فارمیټ نه هم دې ځینې راغشتی شئ، خپل فارمیټ ولا ورکولی شئ، مختلف قسمه چې څنګه ستاسو خوښوي. زه بیرته رالم او دې ځینې مې یلو فیل که او هلته مې ولا نمبر بل ورکړه. دا اوس زه چینج کوم، هلته مې ولا ورکړه 64. وګوره ما سره چې کوم ګریټر نمبر یي 64 نه هغه یې ماته هایلایټ کړ. لیس چې کوم دی که نه د همدغه شان طریقه ده چې کوم نمبر یې لیس یي یو خاص نمبر به ولته ورکړي. زه دلته وله ورکوم چې 33 نه کم لیس یي ماته ټول هایلایټ که. نو ماته وایي چې تا سره 2 د 33 نه لیس دی. دا سیل هم سلیکټ شوی او دا موږ سره دي هېڅ شی هم نشته، نو دا 0 حسابېږي. همدغه شان بټوین په 2 نمبرو کې یو خاص یو 2 نمبر ورکړه، هغې په نمبرو په منځ کې چې کومې نمبر راځي ټول به تا ته هایلایټ کېږي. دلته وګوره اوس اول نه ورکړل شوي 21 and 58. دلته ولا تاسو بل نمبر هم ورکولی شئ. زه ورته وایم چې 25 او هلته ورته وایم چې 100. نو وګوره ما سره دا ټول هایلایټ کړم. د ایکول هم همدا حساب د ایکول دله ایګزیکټ همغه نمبر راخلي چې کوم نمبر ته غواړئ. زه ورته وایم چې ما ته هغه نمبر فایند کړه چې کم د 64 برابر وي. هلته ورته وایم چې ګرین یې کړه. ښه 64 خو دلته ما سیل نیو سلیکټ کړي.
دا سیل به زه اول سلیکټ کوم ورته ځکه چې په دې باندې زه یو خاص کنډیشن اپلای کوم. ایکول ټو رالمه اول ته مې ورته وویله چې ما ته 64 هایلایټ کړئ. نو ګوره 64 یې هایلایټ کړو. اوس ورته 46 هایلایټ یې کړم. 57 هایلایټ یې کړه. چې کوم نمبر تاسو غواړئ دلته ورکړئ تاسو ته به هغه هایلایټ کړئ. دې نه علاوه موږ سره ټیکسټ دیټ کانټین دې مطلب دا دی دا موږ ته هغه ټیکسټ وښیي چې هغه لري. مثال کې طور به زه دلته رالمه او زه ورته یم چې ما ته هغه ټیکسټ وښیه چې هغې کې اے سي. ما ته یې هغه یو ته وښود. زه اوس بیا ورته یم چې اے پکې نو ټول یې راته وښود. بیا ورته وایم چې آی پکې نو ما ته ولی علي شاهد راته وښیل چې دې کې آی پریزنټ دی موجود دی. ښه همدغه شان ډیټ بل راځي موږ په سره اډیټ اکرینګ مطلب دا موږ ته هغه موږ سره چې کوم تاریخونه پریزنټ وي په سیلز کې دا موږ ته هغه تاریخ وښیي چې کوم موږ خوښوي. زه ورته یم چې یسټرډے چې کوم هغه ما ته وښیه خو یسټرډے ډیټ ما سره شته نه دی ځکه چې ما سره نن 18 تاریخ دی او دلته ما 18 ورنه سټارټ اخیستی. نو زه ورته یم ټوډے نو ما ته یې ګوره ټوډے وښود. هندا ګوره ټوډے. ښه زه بیا ورته وایم چې ټومارو ما ته وښیه نو ټومارو شو. همدغه شان دیز نه تاسو نور هم سلیکټ کولی شئ. نیکسټ ویک زه ورته ما ته وښیه. دا ګوره نیکسټ ویک چې کوم دغه ما ته سلیکټ کړه. ښه دې کې بل موږ سره دی ډوپلیکیټ ویلو موږ ته ډوپلیکیټ ویلو وښیي. زه اوس دې نه راځم ورته یم چې یلو یې فیل کا خو دې کې ما سره ډوپلیکیټ ویل نشته ټول ډفرنټ دي. دا به سلیکټ کړم رالم دلته او ډوپلیکیټ مې کړ. نو ګوره ما سره چې کوم ډوپلیکیټ ټول یې ما ته هایلایټ کړم. زه بل شیټ لازم. ښه بل موږ سره دی کې دی ټاپ بوټم رولز. دا هم سمپل دی. ټاپ 10 ایټمس کوم ټاپ 10 یي هغه به تاته وښیي. ټاپ 10% چې کوم یي هغه به تاته وښیي. ټاپ 10 بوټم ایټمس چې کوم یي یعنې لاندې مخه چې کوم ټاپ 10 یي هغه به تاته وښیي. او بوټم 10% دی چې کوم لاندې مخه لس چې کوم اول پرسنټیج یې به تاته وښیي. ټول نه غټ ایوریج او بلو ایوریج به تاته وښیي. ښه بل دی ډیټا بار. ډیټا بار څه مطلب دی؟ نو زه بیرته همغه شیټ ته ورځم. شیټ 1 ته رالم او دا مې سلیکټ کړم. دا بای ډیفالټ موږ سره پراته دا تاته وښیي سیل چې دا سیل زیات دی دا کم دی. دې سیل کې کومه ویلو دا غټه ده دا وړوکې ده په فارمیټ په ذریعه باندې. دا ګوره تاسو ما سره چې کوم 77 دی هغه دلته ما سره مکمل فول دی. نور پسې ګوره لږ لږ فولي وي نو دې دا کار دی. ښه دې نه علاوه موږ سره چې کوم کنډیشنل فارمیټینګ کې ډیټا بار باندې تاسو مختلف قسمه اپلای کولی شئ. کلر سکیلز هم دې ځینې هم تاسو کولی شئ مختلف قسمه. آیکن ورته سیټ کې دې ځینې آیکن سیټ کولی شي. وګوره ما سیګنلز والا سیټ کړو. نو 77 چې کوم دی ما ته وایي چې دا فول سیګنل دی مطلب دا ټول نه غټه ده. بیا 75 چې کوم دی دا هم وي فول دی دا هم غټ انسه ده. او بیا چې دلته راشم 33 له نو ما ته وایي 33 ټول نه وړوکې ده. فارمیټ سیل چې کوم ټیبل ته جوړ کړی یا هغې سیل فارمیټ چې کوم کې نو دې ځله راشه مختلف قسمه فارمیټ دلته موجود دی موږ سره اپلای کولی شي په. نو وګوره ما سره مختلف قسمه اپلای شو. ښه دې له چې ما کوم رول ورکړو دا رول زه ختموم نو دلته به راشم کنډیشن له او بیا به راشم کلیر رولز له او همدا به ورسلیکټ کوم فرام سلیکټډ سیل. نو ما سره ټول رول کلیر شو. ښه زه اوس راځم ټیبل ته. دې ځنه زه مختلف قسمه ټیبل فارمیټ اپلای کولی شم. وګورئ تاسو مختلف قسمه ډېر زبردست فارمیټس دي. سیل سټایل دې ځنه تاسو سټایل چې کوم دا سیلز دی دې سټایل تاسو چینج کولی شئ. وګورئ تاسو مختلف قسمه سټایلز تاسو ولا ورکولی شئ. ښه زبردست ښکلي ښکلي. ښه بل ما سره دی انزرټ. انزرټ څه کار دی؟ یو سیل ضرورت دی تاسو ته غواړئ چې انزرټ یې کړئ نو سمپلی راشه دلته انزرټ کا او بس انټر یې کا نو تاسو سره سیل انزرټ شو. دلته ما سره پته نه لګي زه راځم دلته او دلته ما سره سیل ضرورت شو نو انزرټ سیل. وګوره ما سره سیل رالی خو دا څنګه راغلی دا مکمل رو ما سلیکټ کړی وه. انزرټ ته رالم
سیل مې که دا وګوره ما سره مکمل سیل رالی خو رو راله دلته غونډه مکمل. کنټرول زیډ مې که دلته رالم بیا او بیا مې انزرټ که. هلته سوچه کې انزرټ سیلز دی مطلب سیلونه انزرټ کول او زه ورته یم انزرټ شیټ روز رو ماته انزرټ که. نو وګوره ما صحیح رو انزرټ کړه. ښه بیا رالمه زه ورته یم هلته چې انزرټ شیټ کالم ماته کالم انزرټ که. نو وګوره هلته ما سره بل کالم یې انزرټ کړو. ټیبل رو اباو ویلو دا هم همدې کې تاسو اسانتیا سره کولی شئ. مطلب تاسو ته سیل یو رو ضرورت دی تاسو دې نه سیمپلی انزرټ کولی شئ. بله طریقه دا ده چې رایټ کلیک وکړئ د ماوس او راشئ انزرټ ته. دلته وګورئ تاسو انزرټ ټیبل کالم ټو د لیفت او ټیبل روز اباو. وګورئ دې نه تاسو مختلف قسمه رو هغه انزرټ کولی شئ. او اوس غواړئ چې ډیلیټ کړئ رو نو سیمپلی ډیلیټ ته راشه. ډیلیټ سیلز ما سره رو مکمل ډیلیټ شو. ډیلیټ هم هماغه طریقې دي سیمپلی. ښه بل د ما سره فارمیټ سیل فارمیټ دی. دا دې کې ته سیل هایټ سیل ویټ چې کومي دا چینج کولی شي. دا شان چې کوم روز سیل یو طرف رو ده بل طرف کالم دی مطلب کالم او رو دي نو ته دې نه هر څه چینج کولی شي. 15 زه ورته یم چې نه 55 یې که چې ما ته ښه صفحه پته ولګي. نو وګوره ما سره چینج شو. ښه دې نه دلته رالم بیا آټو فټ ورته یم بیرته خپله برابر به شي. همدا کالم همدا طریقه ده. ډیفالټ ویټ چې کوم ډیفالټ بای ډیفالټ وي هغه به خپل ځای ته راشي. ښه بل دی ما سره هایډ ان هایډ. زه غواړم چې دا ګریټر چې کوم سیل دی کوم کالم ما جوړ کړی په ټیبل کې دا زه هایډ کم. نو دلته رالم سیمپلی او بیا مې ویزیبیلیټي کې په هایډ باندې کلیک وکړه او زه ورته یم چې هایډ کالمز. نو کالمز هایډ شو وګوره لاړې ما سره. ښه هایډ او ان هایډ چې کوم اپشن دی ته به راشم او زه ورته یم ان هایډ کالم. بیرته ما سره کالم رالی. تاسو شیټ هم هایډ کولی شئ یعنې پټولی شئ. دلته راشه هایډ له او دلته هایډ شیټ. نو شیټ ما سره هایډ شو وګوره 2 3 بل شیټ نشته. فارمیټ ته رالم. فارمیټ نه بعد زه بیرته رالم ان هایډ شیټ ته او دې نه مې شیټ سلیکټ که او اوکې مې که وګوره ما سره شیټ رالی. فارمیټ سیل کې بل موږ سره دی رینیم شیټ د شیټ نوم چینج کول. نو زه ورته یم چې دلته فرسټ شیټ نوم چینج شو. دا وګورئ تاسو فرسټ شیټ شیټ 2 دلته اول و شیټ 1 نو هغه چینج شو. بل موو اور کاپي شیټ دا هم سیمپلی هغه ټیپ کلر چې کوم هغه وي دا چینج کول دي. نو دې کلرونه تاسو سوچ وکئ دا بلیک شو ما سره دا نور بلو پاتې دي ځکه چې ما هلته کلر چینج کړم. راشه کلر له او دې نه وګوره ریډ شو. ریډ ته مې چینج کړم. ها دې نه پروټیکټ شیټ پروټیکټ کول. نو فارمیټ سیل شو کوم دغه چې ته ورکوې دا ټول ورته سلیکټ کړې چې کم شي نه ته پروټیکشن غواړې. هلته وله ورکه پاسورډ چې کوم پاسورډ ته ورکول غواړې. ما وله ورکه شاهد او بیا رینټر پاسورډ کوي بیا مې شاهد وله ورکه اوکې مې کړم. دا وګوره اوس نه کېږي. The cells or chart that you are trying to change is protected. دا اوس پروټیکټډ دی ما سره. ښه پروټیکشن یې ختمول غواړئ نو فارمیټ ته راشه او ان پروټیکټ یې که او پاسورډ وله ورکړه چې کوم پاسورډ دې ورکړی نو دا وګوره اوس ما سره ان پروټیکټ شو. چینجینګ پکې زه کولی شم. فارمیټ سیل نو دې ځای نه تاسو نور فارمیټونه هم چینج کولی شئ د سیل. ها نن دپاره همدومره بس دی. په بله ویډیو کې انشاءالله موږ نور کار کوو. تاسو نه هیله کوم که تاسو اوسه پر چینل نوي سبسکرایب کړئ نو هیله کوم سبسکرایب یې کړئ او نور سره شیر کړئ تر څو چې تاسو سره ستاسو نور ملګري هم زموږ د ویډیوګانو نه ګټه اوچته کړي.